تاسو څنګه تذکره وکړه چې د ما والد صاحب د دیوبند نه فارغ شو نو عموما چې دغه مذهبي طبقه خلک چې کوم دي اغه زیات تر رجحان چې کوم دي جمعیت العلماء اسلام مفتی محمود چې کومه پارټي و اغه طرف ته رجحان کوي نو تاسو سره د دې چې په مولانا مودودی باندې اعتراضات هم د خلکو شته دي نو تاسو دغه پارټي ولې خوښه نو زما والد صاحب خو دارالعلوم دیوبند کې سبق هم ویلی او د حسین احمد مدني رحمت الله علیه نه ډېر زیات متاثره مو جی او هغه د زړه نه احترام چې څه شي ته وایي هغه به هغه کوو صحیح او خو هغه په ما باندې داسې څه سختي نه وه کړې چې زه جماعت اسلامي سره یا د اسلامي جمعیت العلماء سره کار نه کوم صحیح او په هغې پسې به دا مشران د جی یو ای راتللم صحیح چې دا خو لکه زمونږ پراپرټي ده مونږ ته یې حواله کړه صحیح لکه تا دارالعلوم دیوبند کې سبق ویلی دی خو زما والد صاحب زما کړه وړو ته کتل نو هغه ډېر مطمئن و صحیح چې دا هلک په کملار روان دی صحیح نو د صحیح سمت او صحیح منزل ځان دپاره جوړ کړی دی صحیح لکه زموږ عامو هلکانو په شان چېرته هغوی ته د شکایت موقع نه وه ورکړې او عالمي سوچ او انقلابي سوچ او هر وخت د امام غزالی خبرې او د شاه ولی الله خبرې او د امام ابن تیمیه خبرې او د حسین احمد مدني خبرې د علامه اقبال شعرونه د مولانا مودودی فکر او تذکره صحیح نو دې زما والد صاحب هم متاثر کړی و مطمئن چې دی لکه پرټیکولر روان دی صحیح او عمر کم دی خو لکه د دې مطالعې په وجه باندې صحیح د یو افاقي او علمګیر فکر اختیار کړی دی نو شاید په دې وجه باندې هغه د جی یو ای د مشرانو د وینا باوجود هم صحیح ما ته هیڅ داسې انډیکیشن یا دباو نه و صحیح چې زه جی یو ای ته لاړ شم صحیح واسم دارالعلوم دیوبند خو د یو علمي اداره ده بالکل او زوري خو نه عالمي اداره ده چې هلته سبق ویلی یا حسین احمد مدني شاګرد یا د محمد قاسم نانوتوي رحمت الله علیه قدر او احترام کوي یا د هغې مسلک سره متعلقي نو به خامخا جی یو ای ته ځي ځکه چې جی یو ای په خپله وایي چې مونږ یو سیاسي جماعت یو فکر او خپل نظریه لرو صحیح او دویم دا چې دا خو نوې زمانه ده دا ګرانه خبره وي چې یو سړی د شعور هم لري او هغه د بیا د یو امتي په حیثیت باندې د یو خاص خاندان پیروکار جوړ شي نو دا خو دا ټول سیاسي جماعتونه اوس د مسلک نه زیات خانداني پراپرټیز دي نو ته به ځان دغه پراپرټي څه جوړی یا نه جوړی نو دا خو ستا خوښه ده نو په دې وجه نه مونږ خو د دارالعلوم دیوبند ډېر احترام ډېر عزت کوو صحیح هر عالم چونکې زما والد صاحب هم عالم نو هر عالم راته خپل والد صاحب په شان باندې محترم دی عزتمند دی صحیح خو دا خبره لازمه نه ګڼم صحیح چې څوک د دیوبند د فکر سره تعلق لري یا دیوبند کې سبق ویلی یا د سلسله دیوبند د استادانو د شاګردانو په سلسله کې ما د خامخا په جی یو ای کې خپله د جی یو ای خلک په جی یو ای کې نه دي ځکه خو مولانا فضل الرحمن صاحب ځان له جی یو ای ده د مولانا سمیع الحق صاحب خپله جی یو ای ده بیا د مولانا حامد الحق صاحب خپله جی یو ای ده بیا د عبدالحق ثاني صاحب زمونږ دوست دی د هغه خپله جی یو ای ده بیا د بلوچستان د مولانا محمد خان شیرانی صاحب خپله جی یو ای ده دغه شان زمونږ د صوابی د مخلص صاحب خپله جی یو ای ده جی یو ای هم داسې یو خاص ارګنایزیشن نه دی خو دا د وړو وړو ګروپونه دي او هر چا ځان باندې د جی یو ای نیم ایښودی دی نو سبا له ته هم ځان له یو جی یو ای همراز جوړی نو په تا هم پابندي نشته جمهوریت دی هر چا ته پکې اختیار دی نو ما ته پکې م اختیار دی ځکه زه جمعه اسلامي کارکون جوړ شم صحیح دغه اختلاف ته تاسو په کم نظر باندې ګوري چې جی یو ای فی جی یو ای سین جی یو ای فلانا جی یو ای ډنګلا زما خپل فکر خدا دی چې پاکستان کې د اسلامي نظام په لاره رکاوټ د سیکولر جماعتونو نه زیات دا ټول دینی جماعتونه دي چې دا یو کېږي نه او د دوی د اختلافات دا د سیکولر جماعتونو لپاره لارې کولاوي صحیح او که دا 77-78 کاله د پاکستان تیر شو دلته د اسلام رڼا رانله نو په هغې کې د علماء کرامو د خپل دا اختلافات هر ټول نه لوی سبب دی نو یوازې د جی یو ای خپلو کې اختلافات نه دي بلکې ټولو دیني جماعتونو کې
وړه ګروپونه جوړ شوي دي سوا د جماعت اسلامي نه. دلته نام چې کم جوړ شوي هغه ووتل صحیح او هغوی م وړه خبره لغه ونه چلېدل مارکیټ کې. نو رښتیا ده زه JUI باندې ډېره خبره نه کومه، زموږ محترم استادان دي پکې ډېر زیات، خو زه خبره دا کوم چې د پاکستان ټول دینی جماعتونه دا وخت وړې وړې مورچې جوړې شوي دي، خو دا مورچې د کفر د نظام خلاف نه دي، دا د یو بل خلاف استعمالیږي. صحیح دا په یو بل باندې فتوی لګوي، دا د یو بل سره تعصب لري. او چې که د یو دینی جماعت جلسه وي او هغه غټه وشي نو نور پې خفه کېږي، خو که د سیکولر جماعتونو جلسې هر څومره غټې نو هغه نوټس نه لي، خفګان ور باندې نه. صحیح نو ګوره لکه د فګر په بنیاد خبره وکړو، دا وخت د ټولو دینی جماعتونو ووټ چې یو ځای کې دا تقریبا 11% جوړیږي، صحیح او 11% ووټ چې کوم پارټي والی په پاکستان کې صحیح که اقتدار کې رانه شي نو خو یو لوی مضبوطه جدت جوړېدی شي، یو لوی پرشر ګروپ. خو چې دا ځان له ځان نو دا 1% 2% 1-2% نو بس ټیک دی، هغه سټسفیکشن یې صحیح چې زمونږ په دغه کې په اسمبلی کې څه نوم نښه موجود ده. صحیح خو هم چې هغه اسلامي انقلاب اسلامي نظام هغه خوب هغه نه تعبیر کېږي، هغه شرمندهی تعبیر نه کېږي. نو په دې وجه باندې زمونږ په نصیحت خو به څوک هم عمل نه کوي. خو ارمان مو دا دی جی چې د ټول JUI ګروپونه یو وي، ټول اهل حدیث ګروپونه یو وي، د ټول JUP ګروپونه یو وي، د ټول د اهل تشیع اوس په ډېرو ډلو کې تقسیم شوي، دا یو وي، دا ټول بیا یو ځای شي. نو دا که وړوکی نهر دی، دی نه به دریاب جوړ شي، دریاب نه به یو سمندر جوړ شي. یو ساس کې شي دریاب او ډیر خړو نشي سیلاب. بالکل. خو